السلام علیکم مرګرو زم ابرار خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل. مرګرو راشي تاسو دا ویډیو ګورئ که چېرته تاسو همدغه شانتي ویډیوګانې جوړول غواړئ نو زه تاسو ته نن طریقه درښیم. مرګرو تاسو راشئ دا ویډیو وګورئ. نو مرګرو که چېرته تاسو همدغه شانتي ویډیوګانې جوړول غواړئ نو زه تاسو ته هم نن طریقه درښیم. صحیح شو مرګرو؟ نو مرګرو زه تاسو ته دا ټوله طریقه درښیم او ښه په صحیح طریقه سره. خو مرګرو که چېرته تاسو موږ دا چینل سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. صحیح شو مرګرو؟ او په ګنټي نشان باندې به کلیک وکړئ او فعال باندې ورسره لازمي کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ نو راځئ مرګرو چې دا ویډیو سټارټ کړو. نو مرګرو تاسو لپاره فري چې که چېرته تاسو دغه شانتي ویډیوګانې جوړول غواړئ یعنې چې د پاس پې لیکل راځي نو د دې لپاره تاسو دلته په کاین ماسټر باندې کلیک وکړئ. یعنې ستاسو موبایل کې کاین ماسټر ضروري دی. صحیح شو مرګرو؟ کاین ماسټر دا تاسو پلی سټور نه هم انسټالولی شئ. نو تاسو به کاین ماسټر خپل موبایل کې اوپن کړئ. نو ښه مرګرو تاسو څنګه په خپل موبایل کې کاین ماسټر اوپن کړئ نو تاسو دلته پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ دلته تاسو ته پلس دا نشان ښکاري نو تاسو پر پلس پر نشان باندې تاسو کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ او تاسو دلته پر 16.9 باندې کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ 16.9 باندې تاسو کلیک وکړئ. مرګرو تاسو څنګه تاسو کلیک وکړئ دا رقم راشي. صحیح شو مرګرو؟ نو تاسو به اوس د دې نه خپل یو تصویر راوالی چا تصویر رالی خو زه خپل تصویر رالم. صحیح شو مرګرو؟ د ګیلرۍ نه خپل تصویر راوالی تاسو. ښه مرګرو زه ګیلرۍ نه خپل تصویر رالم. صحیح شو مرګرو؟ تاسو خپل تصویر رالی او که چا تصویر رالی خپل تصویر راولئ. څنګه تاسو خپل تصویر راواستو مرګرو نو تاسو بس دا تصویر به داسې برابر کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا تصویر له به داسې رنګ ورکړئ. تاسو په دې تصویر باندې کلیک وکړئ. تاسو څنګه په تصویر باندې کلیک وکړو مرګرو تاسو دلته راښکاري دا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. صحیح مرګرو؟ دا تاسو ښکاري تاسو یعنې په دې ځای باندې تاسو کلیک وکړئ. تاسو دا آپشن آن کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا څنګه تاسو آن کړئ نو تاسو دا تصویر کې لږ داسې ګوټ ګوټ کې تیاره راغلی نو بیا تاسو ویډیو صحیح جوړېږي. صحیح شو مرګرو؟ دا تاسو داسې برابر کړئ. صحیح شو مرګرو؟ داسې برابر کړئ او بیا راشئ په دې لیر باندې کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ تاسو په لیر باندې کلیک وکړئ. څنګه تاسو په لیر باندې کلیک وکړو بیا تاسو په میډیا باندې کلیک وکړئ. څنګه تاسو په میډیا باندې کلیک وکړو مرګرو تاسو به ویډیو راواخلئ. صحیح شو مرګرو؟ مرګرو زه خپل ګیلرۍ نه همدا ویډیو رالم. صحیح شو مرګرو؟ دا ویډیو زه رالم مرګرو که چېرته ستاسو سره دا ویډیو نه وي ان شاءالله مرګرو دا زه تاسو په واتساپ باندې هم در سینډ کړم او که چېرته ستاسو نه وي نو دا تاسو ټیک ټاک نه هم ډاونلوډ کولی شئ. صحیح شو مرګرو؟ دا ویډیو موږ داسې راوستو نو تاسو به دا ویډیو داسې برابر کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا ویډیو به داسې کچۍ کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا ویډیو څنګه تاسو کچۍ کړئ دلته به تاسو راشئ او پر کراپ باندې به تاسو کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ تاسو ته کراپ ښکاري نو تاسو پر کراپ باندې کلیک وکړئ. پر کراپینګ باندې تاسو کلیک وکړئ نو دا به داسې لږ وړه کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا به داسې دا ویډیو داسې لږ وړه کړئ. مرګرو دا ویډیو چې تاسو داسې برابر کړو دا ویډیو بیرته داسې پرې باندې داسې کلیک وکړئ دا به داسې لږ راغټه کړئ. صحیح شو مرګرو؟ دا تاسو څنګه داسې لږ راغټه کړئ نو تاسو بیا لاټي کوئ بیرته. صحیح شو مرګرو؟ تاسو لاټي کړئ نو تاسو پرې ویډیو باندې کلیک وکړئ. صحیح شو مرګرو؟ پرې ویډیو باندې صرف د پاسه کلیک وکړئ. چې پرې ویډیو باندې تاسو څنګه د پاسه کلیک وکړو نو تاسو دلته لاندې لاړ شئ. صحیح شو مرګرو؟ تاسو دلته لاندې لاړ شئ نو تاسو دلته برانډینګ آپشن ښکاري. صحیح شو مرګرو؟ تاسو پرې برانډینګ آپشن باندې کلیک وکړئ. دا برانډینګ آپشن دا تاسو ته ښکاري نو تاسو پرې برانډینګ آپشن باندې کلیک وکړئ. دلته تاسو سکرین کوئ. صحیح شو مرګرو؟ تاسو سکرین کوئ. صحیح مرګرو؟ تاسو پرې باندې تاسو کلیک وکړئ. پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ مرګرو اوس تاسو دا ویډیو پلی کوم. تاسو دا ویډیو یو پیر واورئ چې لکه زموږ ویډیو څنګه جوړه شوه. مرګرو دا تاسو ولدو چې په دغه طریقه باندې زموږ دا ویډیو جوړه شو. صحیح شو مرګرو؟ دا اوس په خپل ګیلرۍ کې څنګه سیو کوو نو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ په دې ایکسپورټ باندې. صحیح شو مرګرو؟ تاسو دلته کلیک وکړئ. دلته تاسو څنګه کلیک وکړئ دلته تاسو دا ویډیو خپل ګیلرۍ ته یعنې ایکسپورټ. صحیح شو مرګرو؟ تاسو پر ایکسپورټ باندې بیا کلیک وکړئ. تاسو په ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ چې دا ویډیو مکمل شي. تاسو اوس په ګیلرۍ کې ښیم چې زموږ ګیلرۍ ته راله که نه نو ښه مرګرو دا تاسو لیدی چې زموږ دا ویډیو دا ایکسپورټ شو. صحیح شو مرګرو؟ دا تاسو په ګیلرۍ کې ښیم چې زموږ دا ویډیو یعنې ګیلرۍ ته راله که نه. صحیح شو مرګرو؟ دا اوس ګیلرۍ کې ګورو. ښه مرګرو دا ویډیو زموږ ګیلرۍ ته راغله. تاسو کتلی شئ دا تاسو وګورئ. مرګرو دا تاسو ولید چې دا ویډیو زموږ لکه ایکسپورټ هم کړه په کاین ماسټر باندې او په دغه طریقه سره موږ جوړه کړله. صحیح شو مرګرو؟ دا تاسو په ډېر اسانۍ طریقه سره جوړولی شئ لکه ډېر اسانه طریقه یې جوړولی. صحیح شو مرګرو؟ نو ډېر مرګرو سوالونه وکړه چې لکه دا قسم ویډیوګانې به څنګه جوړوو. نو مرګرو که چېرته تاسو لکه دا قسم نور بلې کې سټایلونه ویډیوګانې جوړول غواړئ نو انشاءالله موږ تاسو رابطه کولی شئ. مرګرو که چېرته ستاسو سره دا ویډیو نه وي یا دا ویډیو لکه تاسو نه میلاویږي نو انشاءالله مرګرو تاسو پر سکرین باندې واتساپ نمبر ښکاري. په واتساپ نمبر دا تاسو زما لینک واتساپ نمبر ځان څه والئ نو زه بیا تاسو
تاسو په واتس اپ نمبر باندې دا ویډیوګانې در سند کوم صحیح شو ملګرو. او که تاسو واتس اپ نمبر باندې نه لرئ تاسو دا په ټیک ټاک باندې هم ملاوي دی صحیح شو ملګرو. او که چېرته تاسو را کوم ویډیوګانې چې ما دا حق نه چېرته تاسو دا غواړئ تاسو په واتس اپ نمبر باندې سند کوم صحیح شو ملګرو. او ملګرو زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ घंटी نشان لازمي کلیک وکړئ ملګرو. که چېرته تاسو سره متعلق سوال وي تاسو موږ نه کولی شئ کمنټ کې ان شاء الله موږ به جواب درکړو او ویډیو به ته جوړ کړو. ډېر ډېر مننه. الله فامان.